information rich cases. بیا تاسو ته معلومیږي چې د دې هدف څه دی، چې یعنی هغه نمونه چې راټولیږي انفارمیشن باید په ډیر هایلی سکیل سره په ډیر لوړ طبقه سره باید اوته موجود واوسي. دوهم ډول چې موږ تاسو پیژنو هغه ټایپیکل کیس سامپلینګ دی. ټایپیکل کیس سامپلینګ. ټایپیکل کیس سامپلینګ څخه هدف دا دی چې په نفوس کې چې کوم څه پیښ شوي وي په اوسطه توګه آیا څه رامنځته شوي دي، په نفوس کې هم هماغه شکل رامنځته شوي دي که نه دي. دغه حالات ته په کتلو سره بیا هغه یو نارمل شکل یا یو نارمل ډول چې نمونه ټولیږي هغه ټایپیکل کیس سامپلینګ ستراتیژیانې دي چې په کار اچول کیږي. مثلا ډیر عادي حالت دی، زه انټرویو کېږي د لیډرشپ یو قسم ستراتیژي غواړي معلوم کې په سازمانونو کې ټایپیکل کیس سامپلینګ ستراتیژي په کار اچي، یعنی څنګه چې په نفوس کې دا پیښه واقع شوې ده په اوسطه توګه هم داسې واقع شوې ده که نه، هغه پر اساس تخنیک څه کوئ تاسې مخته بیایاست. دریم ډول یې موږ او تاسې سنوبال وایو. دا په غیر احتمالي نمونه ټاکنې کې هم بیا موږ تشریح ورکوو. سنوبال سامپلینګ اکثریت وخت په داسې شکلونو کې کاریږي چې هلته نمونه د یو داسې کیفیت لرونکي واوسي چې هغه ښکاره کېږي نه. یو په دې ترتیب سره کولی شو. بل فرق یې داسې کولی شو چې هغه اولین ګروپ د ګډونګوالو چې دی هغوی چې کله انتخاب سي تر نورو انفرادي کسانو باندې هغوی چې کوم یو خواص په ځان کې پیدا کړ هغه لرونکي واوسي. دا سنوبال سامپلینګ دی. زیاتره وخت پټ کېږي، لکه موږ او تاسې چې راولاړ شو د نشهیي توکو باندې د مبتلا کسانو اغیزې د هغوی پر کورني ژوند باندې، نو دغه کسان خو په ښکاره توګه په هر ځای کې نه ښکاره کوي ځان، په پټه توګه دي. څېړونکی باید هم په داسې شکل ورځي چې هغه یا په ورډ تخنیک سره یا په کوورډ تخنیک سره، یعنی یا په پټه یا په ښکاره داسې شکل سره ورځي چې تر څو یا په دغه شکل کې ځان ښکاره کړي یا پټ کړي تر څو د دغه کسانو څخه معلومات راټول کړي. څلورم ډول چې موږ او تاسې پیژنو او اخري ډول ستراتیژي د نمونې ټاکنې په کیفي اړخ کې د هغه تیوري بیسډ سامپلینګ دی. تیوري بیسډ سامپلینګ پر اساس د تیوري دی، یعنی داسې نمونه ټاکل، داسې کیسونه ټاکل، البته څه کیسز مکمل یاد کمه چې هغه بالاخره یو تیوریکي بیکګراوند یا یو تیوریکي نمایندګي ولري د یو شي، یعنی هغه یو ریپرزنټیشن د څه وکړي، د داسې یو تیوریټیکل کنسټرکشن وکړي چې د هغه ټولو پر اساس باندې یو تیوري یا ایجاد سي او یا راپروډیوس سي، لکه وختي چې موږ هغه ورته یاد کړی و، یا پروډیوس سوي وي. دا ټول اړخ د څه دی؟ د تیوري بیسډ سامپلینګ تخنیکونو دي چې کاریږي. په اډوانس لیول ریسرچ میتودولوژي که چیرې موږ بیا ولاړ شو، دا تخنیکونه بیا ډېر خورا په اډوانس ټیکنیکل تخنیکونو باندې کاریږي چې د ډاکټورا لپاره چې زیاتره څېړنې په کار اچول کېږي چې په هغو کې د کیفي اړخ ته ډېره توجه کېږي، نو دا هر تخنیک ته به ډېره توجه وي چې په کوم ستراتیژي د نمونه ټاکنې کې کولی سي ځان شامل کړي. د دې څه وروسته موږ یو بل عنوان هم لرو چې هغه د څېړونکي رول په کیفي څېړنې ډیزاین کې څه دی. ولې دا خو ډېر اساس دی چې باید ورته متوجه رول اف د ریسرچر، یعنی د څېړونکي اداکاري رول څه دی. یو تر ټولو مهم شی چې ما وختي تاسو ته یادوري وکړله چې هغه فیزیکل موجودیت باید وي. دا ډېر مهم دی. مثلا که چیرې موږ دا یو د پارټیسیپیشن یا د ګډونوالو یو لیست وګورو چې په دې ځای کې موجود دی، څېړونکی هم باید په دې ځای کې ورسره قرار ولري. دا ستاسې ریسرچر دی، یعنی ریسرچر هم په دې ځای کې، او دا ټوله نمونې چې دي دا پارټیسیپنټس دي، یعنی ګډونوال دي. اولین شرط دا دی فزیکي اوسېدنه په هغه ساحه او مربوطه ډاټا کې. دا یو د رول دی چې باید په دا رقم شکل کې وي. بل تر ټولو مهم شی تیوریټیکل سنسیټیویټي باید ورسره موجود وي. مثلا زیاتره وخت چې په کوالټیټیو بیس کې څوک ځي هغه باید هغه تیوریټیکي اساسیت یې باید معلوم کړي وي. څه معنا تیوریټیکي اساسیت سنسیټیویټي؟ تر شا د دې اړوند موضوع چې دی پلټنه پکښې کوي. د مثال په توګه یو څېړونکی راولاړېږي د عصباني مریضانو چې د ده نمونه ده، د هغوی رواني حالت ګوري د مختلفو دواو مقابل کې، د مختلفو ټریټمنټس او تجربو په مقابل کې.
د مخه در دې باید داسې تیورټیکل معلومات د سره موجود چې د کوم موارد په مقابل کې حساسیت د نمونو یا د کیسز لپاره راپارېدونکي دي د هغو په تعلق باید څېړونکي ته معلومات موجود وي چې دا شی لپاره باید اساس وي. مثلا داسې رواني مریضان چې د سور رنګ سره ډېر بد وړي پر هغه د څېړنه کوي چې ولې بد وړي، داسې لازمه ده چې باید په هغه رنګ کې ورته رانسي، په بلو شکلو کې ورته راسي چې دا تر څو هغه ډاټا ته دی ورسېږي. داسې ډول ډول څېړنې په دنیا کې شته او سوي دي چې تاسې کولی شئ په دې تعلق پیدا کړئ. بل ډېر knowledgeable وي په دې اړخ کې. knowledgeable څه دی؟ یعنی د درک او د ادراک قوه ډېره پراخه وي تر څو دی وکولای شي هغه خاصې نقطو ته رسېدونکی واوسي، insightful وي. دا درېیمه وظیفه ده. څلورمه وظیفه تبعیض کوونکی ونه اوسي. دلته که زه چیرې یاز کړم بایسنس په هیڅ صورت پکښې شامل ونه اوسي. نو بایسنس، تعصب د څېړونکي له لوري باید په هیڅ حالت کې رانسي او نه یو طرف ونیسي، یو طرف د څېړنې ځان لپاره خوښ کړي. بالاخره پنځم رول د څېړونکي دا دی چې هغه یو عمومي فکر له ځان سره ولري، نه داسې چې یو طرف ځانګړی اړخ یې یوازې نیولی وي. مطلب د یو موضوع مثبت اړخ څېړي او په عنوان کې مثبت منفي دواړه وي. نو هولیسټیک یعنی جمعي او ټولیز فکر یې باید له ځان لپاره وي په اړونده ډاټا کې چې د کار باندې کوي. د دې څخه وروسته که چیرې موږ راسو تخنیکونو ته ولاړ سو چې کوم ډول تخنیکونه موږ په کیفي اړخ کې کارولی سو کاروو. یو د هغو څخه چې ډېر مشهور دي، چونکې وروسته به هم پر دې بیا غږیږو کار باندې کوو، خو دلته به یو څه اشاره ورته کوو. انټرویو ده. انټرویو اصلا موږ مرکې ته وایو او مرکه معمولا چې د ډاټا د راټولولو لپاره صورت نیسي درې ډوله به ځان ته اختیار کړي. دلته به زه ولیکم. یو ته ویل کېږي چې ساختماني شکل کې وي، یا فارمل وي، یا ډېره سټرکچرډ وي. دوهم ډول چې ده هغه نیمه سټرکچرډ ده یا سیمي فارمل ده یا نیمه رسمي ده. او دریم ډول چې ده هغه انسټرکچرډ ده یا موږ تاسو ورته وایو انفارمل، غیر رسمي. سټرکچرډ مرکې هغه مرکې ته ویل کېږي چې ځانګړې پوښتنې پکښې مشخصې سوي وي، ځانګړې پوښتنې پکښې مشخصې سوي وي. هدف د ځانګړې پوښتنو څخه دا دی چې د دې پوښتنو څخه بر علاوه کومه بله ځانګړې پوښتنه د ځواب ورکوونکو څخه نه پوښتل کېږي په جریان د مرکه کې. او دا مشخصې پوښتنې دي چې په یو خاص میکانیزم څخه په ابتدا، منځپانګه یا محتوا کې او بالاخره هغه د حاصل په برخه کې منظمې جوړې شوي وي. دا پوښتنې د خپل معیاري وخت په پار باندې په معیاري سلیقه باندې مخته وړل کېږي چې د څېړونکي له لوري د ځواب ورکوونکو حساسیت پکښې مراعات شوی وي. سیمي سټرکچرډ بیا برخلاف د سټرکچرډ څه ناڅه تغییر راوستل کېږي پکښې کې. تغییر په دې معنا کېدلی شي بعضې وخت د پوښتنو تعداد اضافه سي، بعضې کم سي، یا د وخت تغییر پکښې راسي، مګر بیا هم څه قیودات پکښې شامل دي چې د موضوع څخه خارجېږي نه. انسټرکچرډ بیا هغه ډول مرکې دي چې هغه کولی شي په ځینې مواردو کې د خپلې موضوع څخه انحراف هم پکښې وسي، یا داسې وخت راځي چې پوښتنې تصادفاً پیدا کېږي. تصادفاً پوښتنې پیدا کېږي، په هغه وخت کې څېړونکي ته راایجادېږي او د ځواب ورکوونکو څخه پوښتل کېږي. زیاتره وخت په رسمي څېړنو کې چې په فعاله توګه سره وکولی شي هغه ځانګړي د نمونې تخنیکونو باندې کار کوي، څېړونکي ته په کار ده چې کوم ډول مرکې په کار واچي، سټرکچرډ مرکې په کار واچي چې هغه فارمل دي او مشخص دي او د هغه پر اساس باندې به دی وکولی شي ډاټا مخته بوځي. بل ډول تخنیک چې موږ او تاسې لرو هغه د ابزرویشن دی. ابزرویشن موږ او تاسې په پښتو کې ورته وایو مشاهده. مشاهده څه هدف دا دی چې څېړونکی خپله ساحې ته ځي یا د ساحې سره راټول شوي